دس پینوس توس پینسا لار د زمون خپل امام هر چا مان نه امام سنتوي تنزوکي امام اعظم ابو حنيفه زمون خپل امام هر چا مان نه امام سنتوي تنزوکي وای ګال د تل پولار کې الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. دمنار دی اسلامی راډیو قدر منو او عزت مند اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. درنو اوریدونکو د امامانو د سیرت خپرونی د عنوان د لاندې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه رحمت واسعه دا سیرت او تاریخ شروع. په مخکنی خپرونه کې مو داغي د تابعیت په اړه باندې د هر علم تحقیق واورید چې هغه تابعی دی که تبع تابعی دی. په دې کې اتفاق و چې تابعی دی رؤیتا، اما روایتا په دې کې د هر علم اختلاف و. بعض اهل علم وایي چې دا روایتا هم تابعی دی، صحابه و استادان پاتې شوي دي او پای منی بعضی نمازج ذکر کړه. او څوک چې وایي چې روایتا تابعی نه دی نو هغه هم بعضی ادله بیان شو. على كل حال من مخکم دا خبره وکړه چې که روایتا تابعی نشي او صحابه کرامی مباشر استادان نشي نو د صحابه کرامو د مباشرو شاگردانو شاگرد دی، دا غوی نه روایت کړی دی، دا غوی نه علم زده کړی دی، دا د هغه په شان کې څه تنقیس نه دی. نننۍ خپرونه انشاءالله د الله په اذن او توفیق باندې د امام صاحب رحمت الله علیه صورت او شکل چې الله هغه ته کوم شکل ورکړی و او د هغې عامه اخلاق سو او د هغې اخلاق په سلوک مع الله تعالی د الله سره د عبادت طریقه سوه، د عامو خلکو سره سلوک سو، نو د الله فضل په امام صاحب باندې ډېر عظیم و ډېر لوی و. او په دې باب کې به د امت د اعلامو اقوال هم ذکر کړو چې د امام صاحب باره کې ویلي دي، هغوی پیژندلی دی او بیا دغه ډېر ښه توصیف کړی دی. او بیا به د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه صفات بیان کړو. اهل علم وایي امام رحمت الله علیه د رنګ نه غنم رنګ و، سپینوالي ته میلان درلوده. یو غنم رنګی هغه توروالي ته میلان لري او د غنم رنګي سپینوالي ته میلان دا ډېر ښایسته رنګ دی. درمیانه انسان و خو اوږدوالي ته نږدې و، ډېر ښایسته شکل او صورت خاوند و، او رعب یې درلوده، اوږده ګیره وه او ډېر وقور او باعزته شخصیت و. په خپلو جامو او پټکي او پڼو کې به داسې پړقېده او رونق به یې کو، د ډېر ښایسته خبرو خاوند و، ډېر ښه غږ او آواز الله هغه ته ورکړی و، ډېر فصیح شخصیت و، او ډېر زیات ښایسته عطر به استعمالول چې په دې عطر باندې ډېر زیات مشهور و. د بدن نه چاق نه و، نری و، ځکه د الله د یېرې د وجې نه د ده په بدن ډېرې غوښې نه وې، او د ډېر عبادت د وجې نه سویمري په سند سره چې دا سند ابو یوسف ته رسولی دی امام ابو یوسف رحمت الله علیه ته، امام ابو یوسف رحمت الله علیه فرمایي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه كان ابو حنیفه ربعه من الرجال ليس بالقصير ولا بالطويل. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه درمیانه قد ولا شخصیت نه لنډ و نه اوږد و، وكان احسن الناس منطقا او د ټولو خلکو نه په خبرو کې ډېر ښایسته و او آواز یې ډېر خوږ و. ابو نعیم وایي چې دا فضل ابن دکین د بخاری د شیوخو نه دی، وای ابو حنیفه رحمت الله علیه ډېر ښایسته انسان و، ښایسته مخ واله و، ښایسته یې ږیره وه او ډېرې ښایسته جامې پڼي دا بیا اچولې، او د ډېر احسان او د مواسات او د همدردۍ والا شخصیت و.
عبدالله ابن مبارک رحمه الله فرمایي امام ابو حنیفه ډیر خسته چپواری والا خاموشی والا انسان، خسته مخ والا، خسته جامو والا. و موږ په جامع جماعت کې ناستو چې مار را پریوته او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په غیږ کې ولګېده. دا څه خلک چې وو دا وتښتېدل، خو ما ونه لیده چې د بل زیات کار کړی سیوا له دې نه چې هغه ماری په خپل غیږې نه وڅنډه او بیرته په خپل ځای کېناست، ګزارې که خپل ځای باندې کېناست. حماد د ده زوی وایي ابو حنیفه رحمت الله علیه دا اوږد و او غنمرنګي پې غالبه وه او ډېر ښایسته لباس به اغوسته، ښایسته مخ والا انسان او ښایسته شکل والا انسان، او ډېر زیات عطر به استعمالول چې په خوشبویي باندې مشهور و. او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې ډېرې زیاتې جامې به اغوستلې، قیمتي جامې، ښایسته جامې، د الله نعمت به په هغه ښکاره کېده. د علم اکرام او عزت دی کو هغه علم ته چې دی منسوب و احوس د خپل پلار نه نقل کوي. الله دې راضي شي. دنه وی اتیت رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا حدیث استشهاد او استدلال دې لپاره کوي چې څوک په امام صاحب دا اعتراض ونه کړي چې څنګه ډېر قیمتي جامې اغوستلې، دا به اسراف کې نه راځي. نو په دې باندې حدیث احوس رضی الله عنه نقل کوي، وایي زه رسول الله علیه الصلاة والسلام ته رالم او زما څه جامې وي خو بیکاره وي، کمزوري وي. راته ویل چې ستا مال نشته. مال چې ولې نه؟ راته ویل چې کم مال لري. مال چې د هر مال نه مال لرم، الله ما ته اوښان هم را کړي دي، غواګانې هم را کړي دي، ګډې بیزې هم را کړي، اسونه هم را کړي، غلامان هم را کړي. وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل کله چې الله تا ته مال درکړی نو فلیرا اثر نعمت الله علی، په تا دې د الله د نعمت اثر ښکاره شي او د هغې کرامت. دا حدیث نسائی نقل کړی دی. نظر ابن محمد وایي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ډېر ښایسته مخ والا انسان و او ډېر ښایسته جامو والا و او ډېر خوشبویي به تې ختله. زه یو ځلې د څه ضرورت دپاره ورته راغلم. ما ورسره د سبا مونځ وکړه. ما منه یو څادر پروت و، نو امر یې وکړ چې قچر ورله زین کوي. ما ته یې وویل چې ستا دا څادر ما ته راکړه او زما څادر ته واخله. وایي دا کار ما وکړ. کله چې راغی ما ته ویل چې نظره تا خو زه په دې خپل څادر منې خجالته کړم. ما ته ویل چې ولې زما څادر کې څه خبره وه؟ راته ویل چې هغه ډېر سخت دی، زیږ دی. نظر وایي ما په 15 اشرفیو باندې اغستی و او ما به پې داسې فخر کوو چې نو ما خو په 15 اشرفیو باندې څادر اغستی دی او زما نو ډېر ښایسته څادر دی. وایي بیا مې ولیده د هغې نه وروستو چې په هغه باندې یو بل څادر پروت و. هغه څادر چې ما قیمت کړو نو هغه 30 دیناره قیمتي و. امام صاحب رحمت الله علیه به ډېره ښه جامه اغوستله، ښه څادر به یې ګرځوو. ابو مطیع وایي ما په ابو حنیفه رحمت الله علیه باندې په ورځ د جمعې یو چپن ولیده او قمیص مې ولیده چې دواړه مې 400 درهمه قیمت کړه. چېرې دا به 400 درهمه قیمت لري او کله کله به د وړیو جامې ما اغوستلې. ابو هند الوراق وایي چې ما ابو حنیفه رحمت الله علیه ولیده چې پایمانی وړې و جامې وي. عامه اخلاق د نبی کریم صلی الله علیه وسلم، دا خو د هغه د صورت په اړه باندې د علم بیان و. درنو اورېدونکو چې تاسو واورېده اوس د هغه د عامه اخلاقو باره کې چې عام اخلاق د هغه څنګه و. موږ او تاسو ته معلومه ده چې اخلاق عادتا من ثمرات الایمان، د ایمان د ثمراتو نه ده. څومره چې د یو انسان ایمان قوي وي دومره یې اخلاق ښایسته وي، ځکه دغه اخلاق دا نمونه وي چې د انسان زړه څومره په ایمان او تقوا او په بیره او په احسان منی آباد دی. نو کله چې ایمان قوي کیږي او زړه ته نډکیږي او زړه ته مضبوطیږي، دومره د دې د صاحب اخلاق اوچتیږي او پراخیږي او ټولو جوانبو د حیات ته غځیږي. ځکه کلو اناین بالذی فیه ینزحو، هر لوخه چې پای کې دننه څه شی وي نو بار دماغه څه سیږي. که باطن د انسان ښایسته وي نو اخلاق هم ښایسته وي او چې باطن ښایسته نه وي نو اخلاق هم خراب وي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا داغی دریو قرنونو
د علماو د جملې نه دی چې د کم قرون مبارک رسول الله علیه السلام د خیریت گواهی ورکړی ده، ځکه دا د تابعینو د جملې نه دی. شپږ یا اووه صحابه کرام لیدلی دي، د درې نبی تابعینو نه علم حاصل کړی دی، او د څلور زره مشایخو نه علم حاصل کړی دی. او دا یو مرضی شخصیت و، د خلکو خوښېده، ځکه ډېر ښایسته اخلاق دله الله سبحانه وتعالی ورکړي و. نو دا د تعجب خبره نه ده چې دا نو ولې دومره اخلاقي و. اخلاقي به څنګه نه و چې دا د صحابو سره، د تابعینو سره، د تبع تابعینو سره په دغه خیر القرون زمانه کې پاتې شوی دی، او د علم په زانګو کې پاتې شوی دی، او تربیت یې ټول په جومات او مسجد او ښه محافل و مجالسو کې شوی. امام ذهبی رحمه الله چې سند مجالد ته رسولی دی وایي زه د رشید سره وم، مجالد وایي زه د رشید سره وم چې دته امام ابو یوسف راغی رحمت الله علیه، نو دته هارون ویلی، هارون الرشید، صفلی اخلاق ابی حنیفته، ما ته د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د اخلاقو بیان وکه چې هغه څنګه اخلاق درلودل. امام ابو یوسف رحمت الله علیه ورته وفرمایل کان والله شدید الذب عن حرمات الله، زما دې په الله قسم وي امام ابو حنیفه ډیر زیات دفاع کوونکی و د الله د حرماتو نه، مجانبا لاهل الدنیا، دنیا والا نه په ډډه و، طویل السمت د اوږدې خاموشۍ والا و، دائم الفکر همیشه به سوچ کې و، لم یکن مهدارا ولا ثرثارا، نه به تیزی خبرې کولې او نه به بېفایدې خبرې کولې، نه مهزار و نه ثرثار. مهزار هغه چاته ویل الذي يتحدث بسرعه، او ثرثار هغه چاته ویل الذي يتكلم بلا فائده. ان سئل عن مساله كان عنده بها علم اجاب فيها، کدی یو مسلې پوښتنه به ته وشوه او د هغې علم به ورسره ونه جواب به ورکوو په مسله کې. جواب كان عنده بها علم، څومره ناشنا خبره کوي امام ابو یوسف رحمت الله علیه، کدی امام صاحب سره علم وو په مسله باندې نو جواب به ورکوو، او که علم به ورسره نه ونه جواب به نه ورکوو. تعجب ته زمنګ د دې زمانې په علماو چې د مسلې علم ورسره یو کني خلکو له جواب ورکوي، یا لکه ولې دا کار کوي، نو مولا آن باشد کې چپ نشود، دا خو څه حدیث نه دی چې مولا هغه دی چې چپ نشي، نه، مولا آن باشد کې چپ شود در مسلې کې علم نه دارد، مولا هغه دی چې په هغه مسله کې چپ شي چې علم نه لري، او چې علم پکې لري نو پکار دی چې بای کې معلومات ورکي. نو دا ډېره خطا نظریه ده، او خطا منهج دی د بعضې خلکو سره چې علم اوسه په مسله کې یو که نه بس د ځانه به معلومات ورکوي، نو دا خو څه نقصان نه دی چې تا ته د یو مسلې علم نشته او ته وایې چې زه په دې مسله نه پوهېږم. ته خو د امام مالک رحمة الله علیه نه غټ عالم نه یې، امام مالک رحمة الله علیه نه د څلوېښتو مسلو پوښتنه وشوه، په څلوېښتو مسلو کې د څلورو مسلو ځواب ورکړه، او شپږ دېرش مسلو کې ویلي لا ادري، نه پوهېږم، ما ته دې علم نشته. او بیا ویل ومن العلم ما لا ادري، دام علم دی چې زه دا ووایم چې زه په دې مسله نه پوهېږم. په دې وجه نه دغې خلکو ځانونه هم تباه کړه، امت هم تباه کړه، بې علمه فتوی خلکو ته ورکوي، او د ځانه شیخان او علما جوړ کړي دي، او علما نه دي، په منبر د علماو ناست دي او علم ورسره نشته، ځان یې هلاک کو، امت یې هلاک. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ هارون الرشید توائی وما علمته یا امیر المؤمنین الا صائنا لنفسه ودین، ما ندی پی جندل امیر المؤمنین امام ابو حنیفہ مگر دا چی زان بیری زیت ساتا او خپل دین بیر ساتا، دا زان بیری زیت حفاظت کو او دا خپل دین بیری زیت حفاظت کو، مشتغرن بنفسه عن الناس، سمطلب خلقو چاپ سے بے خبری نکولی، په خپل ځان مشغوله و چې ما کې دادی، ما کې دادی، زه باید ځان اصلاح کړم، دا وکړم، د ځان په اصلاح باندې مشغوله و. لا یذکر احدا الا بخير، او هیڅوک به نه یادو مگر په خیر، د اهل علم به دی به نه بیانوله. زمونږ په شان نه و، د دې زمانې د علماو په شان نه و چې جبې را وګدي کړي دي په منبرونو ناست دي. دا منبر خو د دې لپاره دی چې قال الله وقال الرسول، د الله او د رسول خبرې تي وشي، دا به ناست په منبري او یو مولا به راغستی او د غیبت به شروع کړی او هغه به ټکی، دا کارونه مه کوئ. فقال الرشید، هارون الرشید ویلی پس د بیان د ابو یوسف رحمت الله علیه نه چې هغه د امام صاحب د اخلاق بیان کړل، ول هذا اخلاق الصالحین، دا د نیکانو خلکو اخلاق دی.
دا او د امام بونی فرمت علیه خسته اخلاق چې دا شاګرد دا په اړه باندې دا شهادت کړه دې زکه او سره جون کړه دې دا یو اخلاق عامه. اوس د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا عبادت په اړه بیان کو چې دې ته وی اخلاق او سلوک مع الله، لکه څنګه چې دا د الله د بندګانو سره عام اخلاق د دا داو چې څوک به په بدن یادول او د الله د دین نه به دفاع کوله، دنیا دار او خلکو سره لري زیاته مین نه و. د عبادت باره کې د اهل علمنا د دې باره کې بعضی اقوالو کې افراط او تفرید شته. او دومره به وایو چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ ډیر عابد او ډیر زاهد شخصیت و، لکه څنګه چې د علم د پاره ځان وقف کړی و. دغه علم ته ځان وقف کول په خپله یو عظیم عبادت دی، یو لوی عبادت دی، خو د دغې متعدي عبادت سره سره لازمی عبادت د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ هم انشاءالله په ډیر ښه انداز کې و. بل عنوان اهل علمو د ده په سلوک مع الله کې د عبادت نه وروستو بل عنوان یې ښودلی دی، خوفه من الله تعالی، د الله څخه یره او ډار، د الله نه ډیر زیات تیرېده. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د الله څخه ډیر زیات تیرېدونکی شخصیت. کردري چې سند یحیی بن سعید القبطان ته رسولی دی هغه وایي موږ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ سره ناسته کړې ده او موږ ته اورېدلی دي، او یحیی وایي وکنت والله اذا نظرت اليه عرفت في وجهه انه يتقي الله عز وجل. زما دې په الله قسمي چې کله ما هغه ته کتلي دي نو ما د هغه په مخ کې دا معلومه کړې ده چې د الله نه یری. او بیا بل سند ابن مبارک ته رسولی دی چې هغه وایي وایي زه کوفې ته رالم، ما پوښتنه وکړه چې په کوفه کې ډېر فقیه انسان څوک دی، وایي راته وویل چې ابو حنیفه دی. وایي ما بیا پوښتنه وکړه چې کوفې ډېر زاهد شخصیت څوک دی، دنیا سره چې مینه نه وي رغبت او شوق یې ورسره نه وي، وایي ما ته چا وویل چې ابو حنیفه دی. وایي ما ورته وویل چې په کوفه کې ډېر زیات تقواداره څوک دی، راته وویل شول چې ابو حنیفه دی رحمت الله علیه رحمتا واسعه، الله دې برحم. مسعود ابن شیبه په سند باندې حسن ابن صالح ته هغه دا نقل کړی دی چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شدید الورع ازت تقوا دار و مجانبا للحرام د حرام نزان ساتون کیو، او ډیر تاریکا لکثیر من الحلال مخافه الشبهه، ډیر حلال به د شبهې د وجنه پرې خودل. ما رايت فقيها قط اشد صيانه منه لنفسه وعلمه، ما نه دی لیدلی فقیه بالکل چې هغه دې زیات ځان ساتونکی وي د خپل ځان او علم لره، او تیرې د قبر دپاره ډېر زیات. عبدالله بن مبارک رحمه الله فرمایي د ابو حنیفه رحمة الله علیه تذکره وشوه، دا ټولو خلکو خبرې کولې په اندازم چې ولګوله، نو موږ داسې سړی پیدا نه کړ چې په هغه دې دا ټوله دنیا د هر څه سره عارض شي، پیشتي شي ورته، او د دنیا شاته وغورځي، په کوړو دې ووهلی شي، په کوړو. او ورته وویلی شو خذ الدنيا دنیا واخله، خو هغه صبر کړی دی د دنیا په ټولو مشکلاتو خوشحالۍ او تکلیفونو باندې، خو په هغه څه کې نه دی ورنوتی چې خلکو د هغه نه کوم تقاضاوې کولې او کوم تمنیات یې د هغه په حقله باندې درلودل. او دا موږ موندلی دی په خلاف د هغه چا چې موږ موندلی دي چې هغوی دنیا طلب کوي او دنیا د هغوی نه تښتي، او دنیا ورته راځي او دی د هغې نه تښتي. نور خلکو دنیا طلب کول او دنیا به ترې تښتېدله، او امام صاحب رحمت الله علیه د دنیا نه تښتېده او دنیا به پسې راتله. امام موفق په سند باندې عبدالله ابن احمد ابن حنبل ته چې دا د احمد ابن حنبل زوی دی، د ده زوی وایي ذکر ابو حنیفه عند احمد ابن حنبل، د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تذکره وشوه د احمد ابن حنبل په خوا کې، ویل رحمه الله، الله دې پر رحم وکي، کان ورعا ډیر بزرگ سړی و، په قضا باندې یویش کوړی والی شوی دی خو د قضا نه انکار کړی دی چې قضا نه کو. نور واقعات اهل علمو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د الله د خشیت باره کې لیکلي دي چې د الله سبحانه وتعالی نه څومره زیات یریده او څومره خشیت یې پړه کې و. مثال ابن قدام وایي ویزو امام ابو حنیفه سر روانم،
فوطئ على رجل صبي لم يره فيو ما شم من اخبا كي خودا چه نيو لدنه فدي ما شم ابو حنيفة رحمة الله عليه تقول يا شيخ ولا تخاف القصاص يوم القيامة تد قصاص دا فورز القيامت نيريگي چه تاب ما من اخبا كي خودا ادي خبر سرا فإمام ابو حنيفة رحمة الله عليه بانده بيهوشي رالا او ازا پا دا پاس ولارم ترده چه هوش كراغه وماوتل چه اي ابو حنيفة د دې ماشوم په خبره دومره سختی او تکلیف په تاراغه دومره ویرې دي و امام سه ویلې چې زه ویرې دم د دینه چا سنا چې خبره تلقین نه شوه الهام ورته نه شوه دې خبرې چې قصاص نه لري په ورځ قیامت ابن مبارک وایي ما سفیانی ثوری ته ویلې چې ما ابعد ابا حنیفه عن الغیبه تعجب دې لریوالی د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ته د غیبت نه چې څومره لری شخصیت د غیبت د تعجب ده ما بعد اهل علم په دې پیږي څنګه د تعجب ده تعجب ده د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ لریوالی ته د غیبت نه چې د غیبت نه څومره لری انسان ده ما سمعته یغتاب عدوا له ما د امام سبنه نه دی ورېدلی چې دشمن غیبت هم کړي دشمن واقعا چې دا ډېر لوی منقبت ده ډېر لوی مرتبه ده چې یو سړی د تا سره ورانه د دښمنی دی او ته د هغه غیبت نه کې او به ویل هغه وویل والله هو اعقل من ان يسلط على حسناته چې زما دې په الله قسم یې غړي روخيار انسان دی د دې نه چې دغه دښمن به د په حسناتو مسلط شي او هغه حسنات به ټول ختم کړي په دښمن غیبت کول خو دښمن ته حسنات ورکول دي دښمن ته نیکی ورکول دي ناشنا انسان چې د خپل دښمن غیبت هم نه کوي او سنه چې وېدا غره ټول حسنات ویني شي او مون په معمولی خبرو باندې چې دا چا سره معمولی ورانه راشي بیا نو ټول شپه او ورځ زمنګ جبې داغه په غیبت لمدي او لګي یو دی بل سره او داغه د غیبت نه خون داخلو مزه ته نه اخلو چې په هر مجلس کې زمنګ د مخالف یا زمنګ د دشمن غیبت کیږي نو مون خوشالي او امام صاحب رحمت الله علیه څومره خسته ناشنا عظیم شخصیت چې سفیان الثوری محدث کبیر هغه د بارک وایي چې د غیبت نړیر لري انسان عبدالرزاق وایي وکلمه چې ما كنت اذا رايت ابا حنیفه رايت اثار البكاء في عينيه وخديه کلمه چې امام ابو حنیفه لیدو نو ما به د جړا اثار دغه پسترګو دغه پاننګو لیدل چې د الله د یری جړلې دي نو جړا د الله د یری کول دا ډیر عظیم منقبت ده ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دوه سترګو باندې د جهنم اور حرام دی یو هغه سترګه بکت من خشیت الله چې د الله د یری جړلې وي او بل هغه سترګه حرست فی سبیل الله چې د الله په لار کې چوکیداری کړي پیری کړي درار ابن سورد وایي ما د یزید ابن کمیت نه واورېدل او دا هم ډېر غوره شخصیت و چا به ویلې کان ابو حنیفه شدید الخوف من الله تعالی امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د الله نه ډېر زیات یریده ډېر زیات یریده یو ورځ علی ابن حسن چې موازن و ماخوستن کې د شپې دا سورت ولوسته اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها دا سورت ولوسته او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د بس شاته ولاړو کله چې مونږ خلاص ک خلقو وتل ما امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ته وکتل د ناس تو سوچ کو او اسویلی کول به ما ویل چې زه پاسېګم اسنه چې زړه یې د هغه نه مشغول نه کم کله چې زه پاسېدم نو ما هغه تیلې پرې خو ده چې پای کې لکشان وړی پراته وو زرالم سبا را ختلی وو او دی ولاړو او دا خپله ګیرې نیولې وه او ځان ته ویل یا من یجزی بمثقال ذره خیر خیرا و یا من یجزی بمثقال ذره شر شر ای هغه ذات ته چې ته به د ذرې په اندازه منې د خیر بدله ورکې د نیک عمل بدله به ورکې او ای هغه ذات ته چې ته د ذرې په اندازه د شر بدله به ورکه اجر النعمان عبدك من النار نعمان بندته د اور نه پناه ورکه نعمان بندته د اور نه پناه ورکه د اور نه وساته
او د هغه سنه متپنا ورکه، ما یقرب منها من سوء، هغه چې دی ورته دی نږدې کوي کوم بد عمل، هغه بد عمل نه یې لرې کړه او وساته چې کوم بد عمل سړی دی ورته رارسوي. وادخله فی ساعة رحمتک، او دی داخل که په پراخه رحمت کې. دا وایي وي فاذنت ما ځان وکړه، چې کتلی مې هغه تیلۍ چې د په مخ کې پرته وه او غوړي پکې وپلقېده او دی ولاړو، کله چې زه را ننوتم ماته یې وویلې ته غواړې چې دا دغه دې واخلې دا تیلۍ؟ ما ورته وویلې چې زه خو اذنتو لصلاة الغداة، ما خو د سبا مانځه دپاره اذان وکړه. وی راته وویل چې اکتم ما رایت، دا څه چې دې ولیدل دا پټکه، دا چاته مه وایه، چاته مه بیانوه. او بیا د سبا دوه رکاته وکړل او کیناسته تر دې چې ما د مانځه دپاره اقامت وکړه. او موږ سره د سبا مونځ په همغې اوداسه منې وکړه چې کوم د ماخوستن لمونځ پرې کړی و. نو که چېرته دا واقعه یوه شپه وي، دوه شپې وي، نو پروا نه کوي، کیدی شي. خو دا چې دېرش کاله مسلسل، څلوېښت کاله مسلسل، نو دا بیا غلو ده او مبالغه ده د امام صاحب په سیرت کې رحمت الله علیه رحمتا واسعه. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه رحمتا واسعه ډېر عابد او زاهد شخصیت و. د شپې به هم د الله بندګي کوله، د ورځې به هم د علم په نشر کې، د علم په خورولو کې مصروف او مشغول و. اوس هم اهل علمو ته پکار دي چې هغوی هم د الله سبحانه وتعالی په عبادت کې زیار وباسي، کوشش وکړي. موږ ټول کمزوري یو، موږ د الله سبحانه وتعالی هغسې عبادت ونه کړو کوم چې زموږ مشرانو، علماو، زموږ دغې اسلافو او امامانو د الله سبحانه وتعالی عبادتونه کړي دي، د هغې طاعتونه او تابعدارین یې کړي دي. اوس ډېر زیات محنت او منډه ترله، زموږ کمزوري د دنیا پسې ده، د علم نشر له موږ نه پاتې دی، د الله سبحانه وتعالی عبادت له موږ او تاسو نه پاتې دی. راځي ای علماو، چې دغې خپلو مشرانو منهج، د هغوی مسیر، د هغوی تګلاره خپله کړو، خپل اوقات د علم نشر ته فارغه کړو، علم خور کړو، صحیح علم، او د الله سره عهد وکړو چې په دې علم کې به خیانت نه کوم، دا علم به غلط نه استعمالوم، کتاب او سنت به د خپلو مفاداتو دپاره نه استعمالوم، شخصي مفاداتو دپاره، کتاب او سنت به د خپل طایفي ډلې ګروه تنظیم دپاره نه استعمالوم چې کتاب او سنت نه دغه خپله ډله قوي کړو، بلکې کتاب او سنت د الله سبحانه وتعالی آسماني وحي ده، او دغه آسماني وحي به خلکو ته د عدل او د انصاف په جبه باندې خایم، او په دې کې به د امانتداری او د احتیاط څخه کار اخلم. داسې خبره به نه کوم چې پای کې زه خپل شخصي مطلبونه مې پکې پټ کړي وي، هغه مې پکې تاو کړي وي، وایم کتاب او سنت او مقاصد نور وي، اهداف نور وي، دا به نه کوم، ځکه سلف اهل علمو دا منهاج نه و، دا یې طریقه نه وه، او د الله څخه داسې ویریږو لکه څنګه چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ده د خلکو حقونه په ځان باندې روان اړو چې بیا په دنیا کې خلاص نشي، او بیا په آخرت کې د هغې قصاص نه موږ او تاسو نه اخیستلی کې غیبتونه ونه کړو. نن اهل علم چې کینی، یو ملا د بل ملا غیبت، یو عالم د بل عالم غیبت، او امام صاحب رحمت الله علیه د عالم غیبت څه کوي؟ چې د دشمن غیبت یې نه کوو، دشمن غیبت یې نه کوو، دا منبر او محراب دا غلط استعمال نه کوو، دا د دین په دشمنی کې استعمال نکو، او دا اسې نه چې موږ او تاسو دین ته د فائدې په ځای باندې نقصان ونه رسو. لکه نبی اسلام فرمایي چې داسې وخت به راشي چې د اسمان د څرمنې د لاندې به علما شرترین انسانانی، بدترین انسانانی، او فتنه به د دوی نه خیږي، او فتنه به بېرته په دوی کې راکوزیږي، په دې کې به یاده کی نو ځانونه د فتنو مفاتیح جوړ نکو چې موږ او تاسو په سبب منې فتنې د امت تر اخلاص شي، بلکې د فتنو مغالیق جوړ شو، د فتنو قلفونه جوړ شو، فتنو ته قلفونه واچو، الله ته توبه وباسو، او په صحیح لاره باندې روان شو. انشاءالله که چېرته موږ او تاسو د سابقه علماو سیرت اختیار د هغې په منهاج او طریقه باندې لاړو، د الله سبحانه وتعالی په فضل و کرم به دغه ټول مشکلات حل شي، دا امت به د دې فتنو نه
او د دې خطرناک حالتونو راوځي او خیر طرف ته به ګامزن شي. نو د الله سبحانه وتعالی نه سوال کوم چې کوم حق فرس علما په افغانستان کې دي، الله دې د دې ټولو فتنو او د شرونو مغاریق او قلفونه جوړ کړي، او الله دې دوی مفاتیح د خیر جوړ کړي، د خیر کنجیانې، د خیر کلیګانې، او الله دې دا زمونږ وطن په اسلام او په دین باندې آباد کړي، او الله دې خیسته دین او امن او سوله زمونږ او ساسو په وطن کې قائمه کړي. اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. درنوي يا واتساب.